اللہ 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 او چې کوم مستحق خلک ته هغه ته به کور کور ته راشن رسو د یو کس تصویر به موږ نالو او دا یو میسج به موږ ورکو ګوره چې د تصویر نه بغیر هم چې کوم راشن دی هغه مستحق خلکو ته ورکلی دی شي نو همایون صاحب او زه شوکت میرخیل موږ روان یو او سوزکی چې کوم دی نو هغه د ټرک نه ډک شو مخکې به هم تاسو ته مناظر ښیو زموږ سره بدی کې د چرګانو پیکیج هم دی هغه به غریبانو ته مستحق کوم خلکو چې په کور کې د رزق درک نه رسي نو هغه ته به انشاءالله چرګانو الله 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 كنز الكرام مولى النعم هادي الأمم لشريعته الله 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 أزكى الناس بأعلى الحساب كل العرب في خدمته الله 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 سعتي الشجر نطق الحجر شاق القمر بإشارته الله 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 جبريل بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم زيم شوکت میرخیل تاسو ګوره پښتو نیوز نتورک کتونکو مینوالو نن سبا چې کوم وبا دا کرونا وایرس دی په ټول ملک کې بلکې په ټوله دنیا کې دا ډیر په تیزی سره روانه ده نو کتونکو مینوالو کوم چې مستحق خلکو او دا غو د کور حالات چېونه هغه ډیر زیات خراب وو د کور چوله چې کومه ده دا غو بند وه نو موږ وغوښتل چې دا غو د پاره او کوم چې دیاړې مارو د هغه خلکو د پاره کوم چې غریبانانو ډیر زیات دا غو د پاره موږ یو سوچ وکړو او دا غو د پاره یو د راشن یو پیکیج تیار کو قدرمند کتونکو په دغه والی سره به نور د همایون صاحب سره خبرې اترې کوو چې دغه والی سره دې سوال غواړي او هغه خلکو ته څه پیغام ورکول غواړي کم خلک چې کم پیکیج تقسیمې هغو پکچر وغیرہ دغه دي نو د ټول نه مخکې همایون صاحب ته په دې ښه اقدام باندې مبارکباد ویم چې یو ښه قدم یې اوچت کو نو السلام علیکم همایون صاحب وعلیکم السلام بسم الله الرحمن الرحیم شوکت صاحب ټول نول به خو زه دا وایم چې دا کار موږ څنګه شروع کو نو موږ چې میډیا ته ګورو نو هر سړی لګیا دی او بورۍ ورکوي او پیسې ورکوي او تصویر پکې وباسي نو دا موږ یو میسیج ورکوو دی عام ولس ته چې بھائی تاسو چې کوم خپل زکات او خیرات تاسو ورکوئ نو تاسو د هغه سړی او د هغه مستحق دی کو غریب دی کو هر څوک چې دی زموږ یو ورور دی هغه تاسو میډیا ته مراولئ د هغه پکچر مه وباسئ نو په دې سلسلې کې ما او شوکت میرخیل صاحب او زموږ د علاقې نور زموږ چې کوم ملګري وو هغه موږ کېناستو نو موږ دې سوچ وکړو چې موږ به یو پیکیج تیارو او هغه پیکیج چې دی هغه به موږ خلکو له ورکوو او داسې به ورکوو چې موږ به د هغه سړي تصویر نه وباسو موږ به د هغه سړي کور ته هغه رسو نو زما وروڼو که موږ وګورو نو په هر کلي کې یو نه لس
کڑی دسی دی چې هغه ډېرې زیاتې خواري دي، هغو بالکل لاس هغو بالکل صدرک نه لرگی نه لگی. نو په دې موجوده حالت کې کوم موږ د هغو مرسته وکړو او موږ د هغو سره ښېګڼه وکړو، نو زما په خیال چې دا د دغې خلکو سره د لاس میلاولو نه او د دغې خلکو سره د برو ګډو نه او د دغې خلکو کورونو ته د تلو نه دا ډېره بهتره ده. په دې طریقه باندې موږ د هغې خلکو وړونو ته منگا تک کولای شو، رسائی کولای شو، او من کو دی موجوده حالت تو گورو نو په موجوده حالت په سواد پانی مخ کې هم ستونزې تیری شوې دي، خو هغه ستونزې د سیوي چې پاغه کې هیڅ سم نو دا دوکانونه بازارونه هر څه چې دینه دا بندو وس موجوده حالت د سیده چې دا هر څه تقریبا د وړو دکان کولاو دی، د روټو دکان کولاو دی، نور د کم د ضرورت اشیا سامان چې دین هغه کولاو دی دکانونه، خو ډیر د سی خلک ته زموږ په معاشره کې چې د اغو وس نه کیږي چې هغه دکان نه هغه سو اخلي، او ډیر د سی خلک دي چې د اغو وس کیږي چې هغه س د دغه دکان نه سره وړي. نو بجای دی چې موږ صرف خپل فکر کو او خپل سوچ کو د خپل ځان سوچ کو، نو موږ له دې پکار دی چې موږ د خپل ونڈی د خپل خواہ شاک چې کم غریب خلق ته چې د اغو هم چې د خېټه او د اغو هم د راشن منګا سوچ وکړو. په دغه سلسله کې چې منګا دا زمنګ مهنت تاسو د لکوند کې سامان دی 500 کورونو د پاره منګا یو پیکج تیار کړل، خو دا سامان چې دی دا د زلګ نه دا یو میشن دی، دا به منګ د قشان کې دا به منګا دا میشن منګ چلو، خو دا میشن ضروري نه چې منګي و چلو، دا د سواد ماشوم ماشوم ته موږ دا وایو چې هغه تاسو راوځي او هغه د قشان کې تاسو وګرځي او د خپل گاونډي او د خپل محلي کې چې تاسو کم غریب خلک ته کم ناچاره خلک ته هغه د پاره دا کار او د خېګړې دا کار تاسو وکړي. ما دا کار څنګه شروع کړل، زه پټوم نه جی، زما والدې صاحبې مال 5000 روپۍ راکې، هغه 5000 روپۍ سره ما 5000 خپلې کې، او تاسو یقین وکړئ چې په 2 غنټې کې دنه ما ته کافي رقم ماته راجمه شو. زموږ د کور خوا او شا د مرګرونه هغه د پیسې را غونډې شوې، زه په دې کې د خپل خاندان ډېر مشکور یم چې هغو زما سره ډېر لاس اخلاص وکړو. نو زما د دې ویډیو مقصد دا کوم چې موږ نن ویډیو کو پکار چې موږ دا هم نه وکړې، خو دا ویډیو د دې لپاره کوم چې زموږ عام خلک چې دی هغو ته یو نصیحت ورته میلاو شي چې هغو هم داسې راوځي، هغو هم داسې د خلکو سره ښېګړه وکړي او د خلکو سره لاس اخلاص وکړي په دې سخت وخت کې. نو زما ټولو ملګرو ته دغه خواست دی چې په دې مشن کې زموږ سره شوکت میرخیل صاحب او زه پخپله زموږ عثمان صاحب زموږ نور داسې ډېر ملګري دي چې هغو موږ باندې پابندي لګولی چې زموږ نوم ماخلی. نو دغه شان کې تاسو هم زموږ سره په دې کار خیر کې شرکت وکړئ او په خپله باندې شروع کړئ. ضروري نه کې تاسو زموږ پترو یا د بل چا پترو، تاسو په خپله باندې اقدام واخلئ او په خپله باندې د خلکو د ښېګړه چې ده دا وکړئ. ان شاء الله تعالی چې الله به هم زموږ ناراضي او زموږ د ملک چې دی دا به مخکې باندې ځي. او بل دا خبره کوم چې دا ډېر سنجیده حالت دی، په دې کې د کرونا د کوم وایرس چې دی په دې کې تاسو دې سره ټوغه مه کوئ، تاسو کوشش کوئ چې کوم خپل سوشل ډیسټنس دی هغه ساتئ، د دې سوشل ډیسټنس سره سره تاسو خپل صفائی خیال ساتئ، تاسو خپل لاس وینځئ، تاسو په ټیم باندې نور د صفائی خیال ساتئ. بهر تګ را تګ نه خو اول ما تاسو ته وګورئ چې د دې تګ را تګ او لاس میلاولو او د برې ګړې نه ښه ده چې ته د یو سړي لته ورسه او هغه چې کم ضرورت دی او کم کمی دی هغه وته پوره کړه. نو ان شاء الله تعالی چې الله تعالی به هم راضي او زمنګ د معاشره چې دنه دا به هم بهتره. ډیره مهرباني. بالکل کتون کو منالو داو همایون صاحب دا غوی خبری تاسو واورید، امید لرم چې تاسو به دا پروګرام ضرور خوښ شي. او کتون کو منالو دغه 50 خاندانونو د پاره کوم پیکیج موږ تیار کړو، دا یو په شارټ ټایم کې او زر چې کوم د ایمرجنسی ټایپ باندې دا زر تیار کو، موږ به ان شاء الله کوشش کوو کوم چې زموږ نور ملګری دي سي هغه هم غواړي چې موږ هم پیسې ورکو غریب ته مستحق په دغه حق ورسو، خو هغه په خپل ذریعہ نشي رسولی. که زمونږ په ذریعہ رسول غواړي نو بالکل موږ هغو ته د هغو هغه کم بیلنس شي کم دی هغه د غریب حق ته رسو، یو روپۍ به د هغو موږ ته نه بخی، بالکل یو روپۍ به هغو موږ د یوې روپۍ به هم د قیامت پورس د هغو موږ ذمہ یو. نو کتونکو میانلو دغه زمونږ مشنو د 50 خاندانونو دپاره موږ چې کم دی نو وړه او چرګان یو دا سوچ وکړو چې کم غریبو خلکو سره هغو په دې ورځو کې سابه خوري یا سبل داسې خوراک هغو ته چې کم پروټین په کم یو خوراکي سیوای نه هغه هغو ته نه میلاویږي، نو موږ یو سوچ وکړو یو ډریپ اینډ غونډه کې ټایپ فوډ موږ دغه کو، نو په هغې کې دا چرګ موږ دغه کو،
او دا 50 خانه دانون ته دا حواله کیږي او ان شاء الله مونږ تاسو ټایم په ټایم باندې داسي ویډیوګان مونږ تاسو ته شایع کوو چې باغې کې د غریب د درد د غریب هغه احساس چې کم دی هغه زمونږ پړونو کې ستاسو او پدوم پړونو کې راشي. نو ان شاء الله نو پروګرامونه به مونږ کوو وس مالا او زمونږ خوږ ملګری چې کم دی همایون صاحب لا سره د خپل ټیم عثمان اجنبی او اجمل زمونږ سره ډیر مرسته وکړه او ټول اجازه راکړئ د لوی الله په نوم سپارم. د الله پامان.